زلہ کوهرام باندې چې نارಿಕೆ د دوو قبيلو ترمنځه جاري جنګ کې د دزبندۍ ش베دا په پینځه مقامات او د سلنه زیات مرچ خلک ډې شي ویلي د ځلې انتظامیې تر مخه د دزبندۍ په موافقه د زله کوهات هنګو او رگزې دیرشتني اماییدینو جړګي اهم کردار ادا کړ او دوه نو قبيلو ترمنځه یو کال لپاره امانتي غي خو دې شویره د شپږو ورځو نه جاری تصادم کې څوار لسته نانمړا واتیان نزيات جوړل شوی دی د کورم ډیپټي کمشنر ترمخه د تنازياتو د حل لپاره صباي حکومت لاند کمیشن جوړ کړی دی په متاثرو علاقو کې د پاک فوج اف سي او پولیس ځوانان تنينات کړي شوی دی د کمروستو چا پادچینو رو کوهارت په خبر روډ د هر قسمه ترافیک لپاره کولوګړي شوی هغه کېول مکرام دي هغه کې سیول سوسایټی ولې دی اغه 1.8 اجنډے باندې رغلیو چې اټولونه وال ډیماند مو داده د دا کورمه دواړو کومونو څخه دزبندی دزبندین آباد بو با نور خبرې کیږي اغه د پرا صد کوم مشرانو دا درې څالو ورځې ډېر سختی سره مخامخ ډېر زیاته خوري وګه څلته دې جرګه هر یو ممبر د کور می هر یو ماشینداز څخه درته دوه شکریا ادا کی هغه کوموي اټوناول مو دزبندۍ پر رغلیو الحمدلله د گراند جرګه په دې کې کامیاب شوه بیا غیناباد بو فردر لای عمل ته کی احمد ابراهیم پر اچھا کوهات نام وفد ډي سي صاحب کوهات کې عادت کې رغله ده اوږه مشرانم رغلی دی او هغه مشران مرغلی دی حضرات اقابرین رغلی دی هغه کومه کې ټول مشران سره خبره ته وکړي او الحمدلله مو دي شي شکر گزار یو د کومنه چې خبرې ومنلې لکه امن لپاره پاکستان استقام دي لپاره امن او جنگ بدی خیر څنګه غلي تور باندې هغه قبول کړ او مورشيخ علی کړې او ارمی ته حواله کړې او, دو... آو چې کوم دوه ترمنځ معاملات دي حکومت کمیشن مقرر کړی دی ان شاء الله او جيرغام دا لا بو اګه خير شي او دوم خير غواړي نو امید لرو چې انده و دې ملک امن امان او دې لا کې به ډېر فضل سره خير برکت دی.